السلام علیکم ملګرو، زما سید الله تاسو ګورئ زموږ د یوټیوب چینل سکای ویلاګ. امید لرم چې ښه به یو روغ جوړ به. نن بیا په یو نوي ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. دا نوي ویډیو چې تاسو په تم نیل لیدلې مې چې یار زموږ کرا د قرآن پاک ختم دی. قرآن پاک ختم خلق د ثواب لپاره کوي، موږ هم د ثواب لپاره کړی دی. د کلي امام صاحب، د مدرسې قاری صاحب به، او د قاری صاحب سره به مدرسې علاقانی او به راځي ختم به کوي. بیا په هغو باندې موږ راخور او د هغې نه بعد به خپل په کلي کې دا ټوله ویډیو د سر شیر کوم. چېرته دی مور راځئ زموږ سره اوسئ. ګرانو ملګرو، زمونږ کم دیګ چې دی ختم لپاره، چې مونږ کم دیګ ډک کړو هغه راورسېدو یار. دا ځای دی اوس به کور ته وړو. یوازې یار پسې وځئ او یو مشر ور دی وړئ. دا دوه ماشونه چې را سره دا دیګ دی تاسو دیږئ. میانو ختم وک وس چاول ولا خېجو ټیک دی جی ملګرو، دا تاسو لیدل شئ چاول دی د ختم ټیک دی جی. خیر سره دا قرآن پاک ختم وشو، دعا مو کړه او به پم دم کړه ټیک دی جی.
مارګرو ختم د خیر سره وشو قاری صاحب او هغه سره ماشومانو ته ختم نو هغه مونږ رخصت کړو ختم وشو بلبل ګرول دی ورځي ورکړې سایلا ختم وشو ستمر ګرو خړې ستمر ګری راغلیو ټول لاړو ہاں بیوی شو تاو خړې مجھے خوڑی چلو وڑوے خلکو لو وڑوے کورونو تا ٹھیک تا تو پا کورونو کم چاول وو ویشلے شو ختمیا نمبر اس خط شو الحمدللہ دا قران پاک ختم مو شو ډیر خوشاله یو چې زموږ په کور کې دا قران پاک ختم مو شو چمگاوند کې چاول ویشل او امید لرم دا ویډیو بستا سره خوشی ته خوشی دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیا ویګو ان شاء الله په نوې ویډیو کې دا یو نیو ټاپک سره تر هغه پورې دا الله پامال